قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. الحمد لله، الحمد لله كفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ډیرو محترمو مشرانو کشرانو زما بچو، الحمدللہ د الله ډیر لوی احسان دی، د الله تعالی ډیر زیات فضل و کرم دی. نی څومره چې مونږ د هغه شکریا ادا کو یا د کولو کوشش وکړو، مونږ د هغې شکریا نشو ادا کولی چې الله تعالی مونږ به حیثیت انسان او خپل خلیفه ګان پیدا وکړو. دا د الله ډیر لوی احسان دی په مونږ باندې. او بیا الله تعالی مونږ ته د ایمان یو لوی سرمایه، یو لوی نعمت الله تعالی مونږ ته راکړو. په دې کې مونږ ستاسو هیڅ داسې کمال نه و چې مونږ دا شی خوښ وو او مونږ ځان دپاره دا خوښ کړو، بلکې اکثر چې مونږ هلکانو نه یا مونږ نوجوانانو نه پوښتنه وکړي چې ته ولې مسلمان یا مؤمن یې، نو هغه مختصر جواب به دا وي چې مور پلار مې مسلمانان دي. حتی نور هم دا هم پته نشته، یعنی ذهني طور باندې چې مونږ د ایمان یا مونږ د اسلام دا خوښ کړی دی او باقاعده د خوښې په بنیاد باندې راغلي. بہرحال دام د الله تعالی مونږ تاسو باندې ډېر لوی فضل و کرم دی. که د الله فضل نه وی نو شاید چې مونږ داسې نه وی. بیا الله تعالی مونږ باندې بل فضل و کرم وکړو چې الله تعالی مونږ ته د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم امت را نصیب کړو. او دا هغه امت دی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په دې امت کې دوه باندې هغه پیغمبران چې هغه خپل درجه د نبوت ته هغه د دې ارمان کوي چې نبی دی نه وی خو چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم امتی دی وی. او دا دومره عظیمه درجه ده چې د دې درجې هغه کار یا هغه ذمہ داری چې دې بنیاد باندې الله مونږ ته کومه را کړې ده، یعنی دا هغه نبوت هغه کار ده چې کوم الله تعالی مخکې به باقاعده انبیاء کرام علیهم السلام ته ورکوله. دا هغه لویه درجه ده. دا زموږ بدقسمتي ده چې مونږ د خپل اهمیت یا خپل هغه کار باندې خبر نه یو، یا پوی نه یو، یا چا پوی کړی نه یو، یا خپل هم کوشش نه ده کړی. نو دا د الله تعالی مونږ تاسو باندې ډېر لوی فضل و کرم دی، ډېر لوی احسان دی د الله تعالی. بیا الله تعالی مونږ ته یو ښایسته وطن را نصیب کړو، بیا الله تعالی مونږ ته د مانځه کولو توفیق را نصیب کړو، او بیا داسې خلک الله تعالی مونږ ته راکړل چې هغه مونږ ته د مانځه دپاره، د جمعې دپاره، بیا د قرآن کریم د اورېدو دپاره، همدارنګې د قرآن کریم احکاماتو باندې د پوهېدو دپاره انتظامات وکړي. دا ټول د الله تعالی احسانات دي، احسانات دي د الله. وروڼو، د هیچا بس کې نیکی وبدي نشته. هیڅوک دا نشي کولی چې هغه په خپل اختیار کې هغه نیکی وکړي یا په خپل اختیار کې هغه بدی وکړي. دا د الله فضل و کرم چې چا باندې الله احسان وکړي، هغه خپل نیکی ته، خپل قرآن ته، خپل دین ته، خپل ځان ته رانږدې کړي. دا قرآن چې کوم په نوم باندې مونږ دلته راجمع یو، فهم قرآن په بنیاد باندې، دا د الله دسترخوان دی. د دې مثال خپله رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورکړی دی. دا هغه دسترخوان دی چې کله مونږ دسترخوان ته خلق را غواړو، نو که چیرې مونږ خپل دسترخوان باندې هغه میلمه مونږ را غواړو څوک چې زمونږ خوښ وي، که څوک زمونږ خوښ نه وي ابیا نه را غواړو مونږ. او بیا دا د میلمه خپل کمال دی چې هغه دسترخوان نه څومره خوراک کولی شي یا څومره هغه ځان ته زیات نه زیات اغوستلی شي. نو وروڼو، دا قرآن دا د الله دسترخوان دی. که تاسو الله دې قرآن ته را جمع کړي وي او همدې بنیاد باندې نن راغلي یي او د قرآن کریم د خبره تاسو واورئ، نو تاسو د مبارک بادي او تاسو یقینا بابرکت خلک یئ چې تاسو الله تعالی خپل کتاب ته راغوښتي یئ، تاسو د الله میلمانه یئ. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي چې د الله د فرشتو نه بعضې فرشتې دا په آسمان کې ګرځي، چکر لګوي، هغوی ته د بعضو خلکو تلاش وي چې مونږ وګورو چې دا خلک چرته دي. بیا یو فرشته ورته آواز وکړي چې تاسو چې کوم خلک غواړئ یا کوم خلکو به ستاسو ګردی راشي، هغه دا دي، دا هغه خلک یي چې د الله تعالی په کتاب باندې راجمع وي، هغه یو بل ته ښیي او یا د الله تعالی قرآن کریم باندې هغې راجمع دي، مختلفو صورتونو کې په هغې باندې ځان پوهیي او یا د هغې درس و تدریس کوي. تاسو هغه بهترین خلک یي، الله تعالی دې مونږ تاسو په هغو خلکو کې حساب کړي. وروڼو، قرآن کریم هغه عظیم کتاب دی
چې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم دا غی باره کې فرمای د قران کریم باره کې چې دا هغه کتاب دی چې دې سره معزز او هغه خلق هم د کایغه کتاب دی چې هغه خلق به ذلیل و هم دې ذریعہ سره د قران کریم ذریعہ سره عمر رضی الله عنه فرمای چې اعزن الله عزت را کوم تعالی تعالی په اسلام باندې او په قران باندې زه عمر و ما د خطاب زوی و چې کله مې په دې باندې ایمان راوړو دغه قران مې ځان ته خپل کو نو الله تعالی مونږ نه عمر فاروق جوړ کو د الله تعالی دومره لویه درجه مونږ ته راکړله رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم چې کله صحابه کرامو ته خپل دعوت شروع کړو نو تاسو چا نه هم پوښتنه وکړئ تاسو خپله هم الحمدلله خبر یئ پوهیئ په دې باندې هغې سره نورې مدرسې نه وې هغې سره نور علوم و فنون نه وو هغې سره نور باقده د څومره چې مونږ ځان دپاره ضروریاتو حاجات وغیره جوړ کړي دا هیڅ نه وو صرف یو شی و چې هغه د الله کتاب قرآن او ډېر عجیبه زما انداز داسې دی تاسو ټول تعلیم یافته یئ شاید تاسو دپاره بهتر نه وي خو بهرحال جا انتهایی ساده ترینه خبرو کوشش کوم چې ساده الفاظو کې خبر وکړو تاسو ته ډېرې عجیبه خبرې وښیم وروڼو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې صحابه کرامو سره قرآن نه وو څو ښودلی چې فلاني صحابي سره قرآن وو نه شي ښودلی تاسو کې څوک هم نه شي ښودلی قرآن کریم چا سره نه وو او کله نه چې دا قرآن کریم مونږ په دې کپړې کې چې کوم ته زه ذاتي طور باندې کفن وایم چې دا کفن کله مونږ نه اورغوستی دی یا کله دا مونږ کتاب ته منتقل کړی دی زمونږ اعمالو نه قرآن وتی دی زمونږ د سوچ نه سیه نه احساساتو نه جذباتو نه قرآن بیا وتی دی دا هغه کتاب و چې دا قرآن کریم وو چې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم ذریعې سره صحابه کرامو ته ذهنونو ته زړونو ته او اعمالو ته منتقل وو او دا هغه کتاب و چې هغوی سره په عمل کوو دا قرآن کریم او دغه کتاب و چې هغوی معزز و دې زمانې کې دغه کتاب و چې هغه غیرتمند و په دې زمانې کې زمونږ وینه اټولو نه کمزوري ترینه ذلیله ترینه وینه ده اټولو نه کمزوري خلک په معاشره کې مونږ یو حالانکه مونږ هغه لوی قوت دعوه کوو چې هغه د ځمکې او د اسمانونو مالک دی هغه زمونږ حاکم دی هغه زمونږ مالک دی هغه زمونږ رب دی هغې باوجود مونږ ټول نه ذلیل ترین یو دا ولې یو مونږ بل هېڅ خبره نشته بل هېڅ خبره نشته تاسو نه اوس پوښتنه وکړمه تاسو کې یو کم عمر کس پاتې ومه او به کم از کم ماته ووایي چې څلور لمونځونه مې نن کړي دي کمی نشته اکثر به تاسو په مخ باندې زه ږیره ګورمه کمی نشته چا به تاسو کې وس وي هغه به حج عمره به کړي کمی نشته څوک زکات ورکولی شي کمی نشته به زکات ورکړی خو که تاسو نه پوښتنه وکړمه چې د قرآن کریم فلاني آیات څه معنا ده نو ما یقین دی الله د ما دا یقین غلط ثابت کړي چې تاسو کې به دوه یا درې کسان پاتې ماته وایي چې هغه دې معنی ماته شته دغه زمونږ بدقسمتي ده دا دغه شی دی چې مونږ ذلیل یو دا هغه شی دی چې مونږ ترې نه پاتې یو دغه شی دی چې مونږ پرېښودی دی مونږ قرآن کریم هغه عزت شروع کړو چې کوم عزت باندې نه مونږ معزز شو نه مو قرآن معزز کړلی شو نه مونږ معزز شو نه مو قرآن دې معزز کړلی شو مونږ دا خولو مونږ دا چې کله لارې کې څپلۍ تېرو نو داسې لاندې څپلۍ ځان سره ګرځوو چې دا چېرته قرآن کریم نه اوچتې نه شي او چې کله یې په المارۍ کې کېدو نو دومره یې بره کېدو چې راخیستل یې اسانې سره نه وي او چې کله یې سنبالوو نو دومره یې وتړو دومره یې وتړو چې هغه اسانې سره خلاصولی نه شي تر څو پورې چې دا قرآن مونږ د دې کفنونو نه راایستلی نه وي تر څو پورې چې دغه قرآن کریم مونږ ویلی نه وي تر څو پورې چې دغه قرآن کریم باندې هغه احکامات چې الله مونږ ته کړي دي دا مونږ په دې باندې پوه شوي نه یو مونږ به همده کرنګې خوار یو همده کرنګې به ذلیل یو نه امریکا زورور ده نه روس زورور و نه برطانیه زورووره وه او که زورور دی نو الله زورور دی او د ده ملګري زورور دی الله زورور دی هغه ملګري زورور دی مونږ سره ولې الله امداد نه کوي لکه په دې سوچ په کار دی که نه مونږ سره ولې الله تعالی امداد نه کوي هغه رب چې هغه د یو کس په فریاد باندې دنیا اړوي او مغه رب دی مغه رب دی مغه اسمانونه دي مغه مالک دی مغه اختیار دی مغه طاقت دی او اوس مونږ په ژړا باندې او په فریاد باندې ځانونه مړه کړل او مونږ ژاړو او مونږ فریادونه کوو هغې باوجود امداد نه کېږي دا څه چل دی ولې څه خبره ده کوم دې کې مسله ده تاسو ډېره عجیبه عجیبه خبرې وکړم تاسو به حیران شئ وروڼو مخکې به پیغمبران راتلل هغه پیغمبرانو ته به الله معجزې ورکولې موسی علیه السلام معجزه وه همسا هغه سره وه عیسی علیه السلام معجزه وه بیماران بې روغول همدغه الله تعالی ورکړې وه دا د الله تعالی په حکم کېدل دا د پیغمبر خپل کمال نه وي د الله ورکړی ورته باذن الله د الله تعالی په حکم باندې وي دا الله تعالی ورکړی سلیمان علیه السلام معجزه وه هوا ورته مسخره وه پریان ورته مسخر وو خو چې څومره پورې به دی ژوندي وو څومره پورې به چې دی د دې
دین دغه دعوت دغه کار کو د نبوت دا معجزه هم دغه ژوند دی وی چې کله دې دنیا نه تشریف وړلې پیغمبرانو نه د دې هغه معجزه چې کوم الله ورکړي وی هغه هم هم د کرنګي به اختیار شي د موسی علی السلام همسا او مغه همسا پاتې شو هغه نه مار نه جوړېدو بیا هغه دریاب نه شوشلولې بیا هغه بیا د فرعون لپاره د شکست باعث نه و خو تر څو پورې چې دا پیغمبر و نو هغه سره وه یقین تاسو پر رب وکوي الله ګواه دی قسم درته کوم په الله باندې چې والله والله دلیل سره درته دا خبره کولی شم چې تاسو سره دا کوم کتاب پروت دی ستاسو په الماریانو کې ستاسو په کورونو کې ستاسو حافظانو په سینو کې دا د ټولو معجزو دا د ټولو معجزو خلاصه ده په دې کې د موسی علیه السلام د معجزې طاقت شته دی په دې کې د عیسی علیه السلام د معجزې طاقت شته دی په دې کې د سلیمان علیه السلام د معجزې طاقت شته دی په دې کې دا ټولې هغه معجزې چې پیغمبرانو تعالی ورکړې وي څنګه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د نورو پیغمبرانو د دعوت او د نورو کتابونو خلاصه لا ورکړې ده مجموعه لا ورکړې ده هم به کرنګي دا خو به ډېره عجیبه خبره وي چې ما تعالی د قرآن کریم د دعوت کار راوسپري او ما تعالی معجزه رانه کړي دا خو به نعوذ بالله الله ما سره به انصافي کړې وي بیا چې ما ته دعوت کار راځي د دعوت کوه معجزه نه را کړي نو الله مونږ ته هغه معجزه را کړې ده چې هغه د هغې بعضې شعبې الله تعالی مې بعضې پیغمبرانو ته ورکړي او د هغې خلاصه یا د هغې ټول قوتونه الله مونږ ته را کړي خو مونږ دا ونه پېژندل مونږ په دې ځان پوه نه کړلی شو مونږ هغه کافر چې مونږ باندې حکمراني کوي تاسو تعلیم یافته خلک یي تاسو په دې خبرې لږ اسانې سره پوهېږئ هغه کفر چې هغه مونږ باندې حکمران دی عملي طور باندې هغه حکمران دی هغې دا څه چې دي که نه دا څه چې هغوی سره دي تاسو هر ته نوم چې ورکوئ ساینس دی ټیکنالوژي ده ایچ بي ټیکنالوژي ده فلانۍ ده فلانۍ ده فلانۍ ده دا چېرته وو د هغې څه شي نه وپېژندل ده دا قرآن وښودل هغوی ته دا قرآن کښې الله ښودلي دي تاسو یقین وکړئ دا قرآن کښې ښودلي دي الله تعالی مونږ ته الله وایي تاسو ته ما د ځمکه او اسمان مسخر کړي دي الله فرمایي دا مونږ دا یو غوږ دی که نه دا غوږ دې کښې زمونږ کومې طریقې سره چې د آواز را ځي دلته چې کوم تاوېږي دې نه بیا منتقل کېږي دا پردې ته ځي دا مونږ دې باندې سوچ نه دی کړی او الله تعالی فرمایي تاسو دپاره په دې کښې نقصانات دي قرآن کښې بار به الله تعالی فرمایي آیت لفظ قرآن کریم کښې 302 کره تې راغلی دی په قرآن کریم کښې تاسو ته نشانات دي په دې سوچ وکړئ کفر په دې باندې سوچ وکړو زمونږ تاسو کوم حالت دی چې هغې سره موبایل نه وي دا کوم لهرونه دي چې هغې کښې مونږ ته آواز را ځي دا چا مسخر کړي دا لهرونه دا د چا قوت دی دا چا کړي دي دا د هغې کښې طاقت چا اچولی دی او دا چا مونږ ته بار بار ویلي چې دا تاسو دپاره دا مسخر کوي مونږ خو قرآن نه دا نه شي اخېستی مونږ قرآن نه حنفیت اخېستی دی مونږ خو د شافیت اخېستی دی مونږ د سلافیت اخېستی دی مونږ د سنیت اخېستی دی مونږ د شیعت اخېستی دی مونږ د فرقه پرستی اخېستی دا پې کافر کا دې پې کافر کا دا مودودي کا او دا وهابي کا او دا فلانۍ کا او دا شیعه کا او دا سنی کا او دا فلانۍ دی همدغه قرآن مونږ هم زده کړی همدغه خلکو ته هم خالي مونږ دا چرې په دې باندې سوچ نه کوو وایه تفکرونه فی خلق السماوات دا د قرآن یاد دی بیا الله تعالی فرمایي تاسو دپاره په دې آسمان کښې نشانات دي په دې باندې سوچ وکړئ ما تاسو ته یو د غوږ خبره وکړه تاسو ته یو سترګې مثال واخلئ تاسو کوم چې د فزیک شاګردان یا په دې باندې آسانې سره پوهېږي دې کښې کومه آینه ده په دې کښې کومه شیشه ده په دې کښې کوم شی مونږ په دې کښې والو بیا څنګه مونږ دماغو ته منتقل کوو دې باندې دا چا مونږ ته وښودل الله مونږ ته وښودل دا الله مونږ ته وښودل مونږ هغه شی چې الله په کښې قوت اچولی وو هغه فائدې هغه کفر راواخېستې هغه کیمره جوړه کړه هغه میډیا جوړه کړه میډیا یې خپله تابع کړله هغه یو آواز په سیکنډونو په هغه سلمې حصې کښې دنیا ته ورسوي مونږ مرۍ اوشلوو مونږ د خپل آواز چا ته د الله خبره هم نه شو رسولی کوم قوتونه یا چا ورکړي دا قوتونه دا ولې مونږ دومره لرې پاتې شو مونږ اول قرآن راخلو نه که راخلو بیا پکښې دا لټوو چې زما د مخالف خبره به په کوم ځای کښې پرته یي چا پې ولګومه چې دا کافر شو دا په کوم ځای زه روانمه چې د هغې پاتې چې سپان کړمه چې دا کافر شو وروڼو که دغه قرآن کریم مونږ نن راواخېستو او دې قرآن کریم باندې خپل مونږ ځان پوه کړلی شو او دا مونږ په خپل عمل کښې راواخېستو نه الله بدل دی نه د الله وعدې بدلې دي نه کایناتو اثرات بدل دي نه دا دنیا کښې څه بل څه تبدیلي راغلې هېڅ تبدیلي په کښې دې کښې نشته هېڅ تبدیلي نشته هېڅ خبره تبدیلي ده نو مونږ کښې تبدیلي ده تبدیلي ده زمونږ کښې تبدیلي ده دغه قرآن صحابه کرامو سره وو او د هغې سره ټوله دنیا د هغې مسخر وه که مونږ کښې یو مجاهد دی نو قرآن خو جهاد خبره خو قرآن کښې موجوده ده ته قرآن نه بغیر ته څنګه د جهاد خبره کولی شي یا ته کوم ځای باندې پوهېدلی شي که مونږ یو ملګری دی تبلیغ ملګری دی ته د قرآن نه بغیر څنګه تبلیغي کېدلی شي
الله تعالی په سورت مائده کې فرمایي یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک، اے پیغمبر تبلیغ وکړه د هغه کتاب چې کوم نازل کړی شوی دی په تا باندې، او که ودې نه کړو دا تبلیغ سورت مائده کې دی دا آیت، که ودې نه کړو فما بلغت رسالت دا به د پیغمبري حق ادا کړی نه وي، نو تبلیغ خو به ته د قرآن کوي تا قرآن نه دی ویلی ته څنګه کوي، تا جهاد نه ته جهاد کوي تا قرآن نه دی ویلی ته څنګه جهاد کولی شي، ته د دین دعوت ورکوې د دین داعي یې، ته اسلامي جمعیت طلبه ملګری ته بل یو یې، تا قرآن نه دی ویلی ته څه شي دعوت ورکوې. دا خو هغه دعوت چې الله تعالی مونږ ته قرآن کریم د رسول الله صلی الله علیه وسلم ذریعه سره همدکه خبره وه، همدکه خبره وه، که ته پیر یو پیر پرست دي نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه خو لوی پیر نه و، بل د عمر دانتانو نه خو لوی پیر بل نه و، ته دا پیر پرستی څنګه کوې چې تا قرآن نه دی ویلی، یا ته بله نیکي کوې یا ته بله نیکي کوې، نو که دا نیکي خو تاسو خوښه ده او دا خو تاسو پوهېږئ په دې باندې دا بغیر د قرآن نه ممکنه نه ده. دلته کامیابی لکه څنګه چې دې دنیا کې مونږ ناکام یو به حیثیت قوم، همدکه رنګ به قیامت کې هم به حیثیت قوم مونږ ناکام یو، الله دې داسې نه کوي، الله دې مونږ نه ناکام وي، الله تعالی دې مونږ دغه قرآن کریم باندې پوه کړي، الله تعالی د عمل کولو توفیق مونږ ته راکړي، الله تعالی دې مونږ تاسو د قرآن کریم په احکاماتو باندې او په هغې باندې مونږ الله تعالی پوه کړي چې کوم مقصد دپاره قرآن کریم رالیږلی دی. وروڼو، د نن زمونږ درس موضوع بنیادي طور باندې د مؤمن صفتونه دي. مؤمن صفتونه دا مونږ ما تاسو دپاره څه آیتونه راغستي دي قرآن کریم نه، مونږ به هغه صفتونه د مؤمن بیان کړو کوم چې الله مونږ ته ښودلي دي. که زه ځان نه یو خبره کوم نو په سو کې به 99% د غلطي امکان به وي، که زه د بل چا خبره کوم هم د غلطي امکان به وي، خو که د الله او د الله د رسول خبره وکړو نو هغې کې به د غلطي امکان به انتهایي کم به وي، نه به وي پکې، او مونږ پوهېدو که د پوهېدو کوشش وکړو نو الله تعالی دې مونږ کې هغه صفتونه راولي. نو نن زمونږ د درس بنیادي طور باندې موضوع دا د مؤمن صفت دی چې مؤمن څه ته ویل کېږي، مؤمن څوک دی، مؤمن صفتونه څه دي. تاسو د قرآن کریم الفاظ هی کې واورئ او د الله طرف نه تاسو واورئ. د سورې مؤمنون یا د اتلسمې سپارې یو سورت دی، د هغه ابتدایي لس آیتونه یا لس صفتونه دي الله تعالی چې دا الله تعالی د مؤمن صفتونه بیان کړي دي. تاسو لکه هغه واورئ چې الله تعالی مؤمن چاته ویلي دي یا مؤمن څنګه وي. قد په تحقیق سره افلح المؤمنون، کامیاب دي، کامیابیږي مؤمنان، مؤمن کامیاب دی. ځکه قیامت خبره شته ده، خو هغه بهرحال هغه په خبره باندې ځان پوهېږو چې که مونږ ته ضروري ده. مؤمن کامیاب دی، الله فرمایي دا کامیاب دي. دا څوک دي دا مؤمنان؟ دا کامیاب خلک څوک دي؟ الذین، دا هغه کسان دي هم چې هغوی فی صلاتهم په منځونو خپلو کې خاشعون، هغه عاجزي کوي، خشوع، یره، خوف، هغه کیفیت چې کم کې ته په دې پوه شي چې زه الله دپاره ولاړ یم. په سورت طه کې الله تعالی موسی علیه السلام ته فرمایي اقم الصلاة لذکری، منځ وکړه زما د یاد دپاره. دا د مانځه مقصد الله تعالی ورته بیانوي. او په دې کې الله تعالی فرمایي اقرا باسم ربک الذی، په دې سورت کې سوره علق کې چې وسجد واقترب، سجده وکړه او ماته نږدې شه د سجدې ذریعې سره. او مونږ عموما سوچونه کوو په منځ کې، یا د دوکانونو حسابونه کوو، اچلته یو سړی غلط شوی وو امام صاحب چې درې رکاته وشو که څلور رکاته وشو، نو یو سړی ورته وویل چې نه درې ځکه وشو چې زه په یو رکات کې د یو دوکان حساب کوم، نو ما د درې دوکانونو حساب کړی و دا یو خواته نو معلومه شوه چې مونږ درې رکاته کړي. دا زمونږ د مانځه هغه کیفیت دی، دا زمونږ د مانځه کیفیت دی. او زه همیشه منځ کې یو نیمه لطیفه یا مثال دې دپاره بیانوو چې انسان اسانۍ سره پرې پوهېږي. مونږ منځونه هم ډېر عجیبه دي که نه، خو منځونه هم ډېر عجیبه دي، یا مونږ د قرآن کریم چې کوم ایمان راوړی دی دا چې کوم مونږ وایو دا مونږ ډېر عجیبه وایو. یو ډېر مشهور مثال زه بار بار خپل درس کې د پوهېدو دپاره بار بار وایم، هغه تاسو ته هم بیانوم دې دپاره چې شاید مونږ دپاره هغه د سبق ذریعه وګرځېږي. مونږ چې کوم قرآن وایو که نه، یا مونږ چې مونږ لمونځ کوو، د دې مثال څنګه ده، مونږ چې کوم کوو، د دې مثال داسې دی چېرته یو سړی و، هغه یو باغ و، هغه باغ کې د هغه ونې دنګې دنګې ونې وې، او یو ونې او بلې په منځ کې داسې پړي اچولي وو لکه څنګه چې تاسو دا جومات کې دا پړي دي، په دې کې کړې اچولې وې. هغه کړو باندې به توتیان راتلل، بیا به توتیان په دې کړې کېناستل، نو توتي دا عادت دي چې کېني نو بیا زوړن شي داسې الټا، نو چې الټا زوړ شي هغه آلو زینه به بیا به راونیسي او پنجرې کې به واچوي. دا د ده کاروبار و، دغه توتیان به در اخیستل او پنجرې کې به بندول او بازار کې به خرڅول. بیا نو مونږ ستاسو غوندې یو نیک سړی دی برابر شوی دی، او هغه د توتیانو ته ډېر خفه و چې دا خو د توتیانو سره ډېر ظلم دی، او دا خو دا به راونیسو او په کار ده چې دا توتیان په دې پوه شي چې دا ظلم دی، زوړندي زوړندي بیا راشي، بیا غریبان په پنجرو کې بند شي او بیا بازار کې خرڅېږي.
نو دغه نیک سره لاړو د توتیانې را جمع کړل دا کوم چې ځوړند او وی بل خپل کور ته او کور کې دې باندې خبرې زده کړې دا توتیانو باندې او ورته وویلې چې باغ ته به نه ځو که باغ ته لاړ شو نو په دې ډنډې باندې به نه کینو او که کینو نو فوراً به الوځو فوراً به الوځو بیا بس دی ډېر خوشحاله شپږ میاشتې کاري خواري پرې وکړله توتیانو باندې دا خبرې زده کړلې او دی ډېر خوشحاله چې ما ډېر غټ کار وکړو توتیانو دا خبرې زده کړې همدغه یې ویلې چې مونږ به باغ ته نه ځو که باغ ته لاړ شو په دې ډنډې وایي خو مونږ ډېر اواز سره انداز خو اواز خو زمونږ ډېر ښایسته دی او په ډنډې به نه کینو او که کینو نو فوراً به الوځو به ډېر خوشحاله توتیان یې پرېښودل چې پرېښودل سیده لاړل همغه باغ ته لاړل او لارې کښې هم دا خبره کوي همغې ډنډې باندې کېناستل همدلته ځوړند دي او هغه مالک راغی ډېر خوشحاله شي چې دغه دې مخکې خبرې نه وې دا په پنځ روپۍ به خرڅېدل اوس خو په 100 روپۍ خرڅېږي او بیا یې په منجرې کښې واچولو بازار کښې خرڅول نو دا غریب په دې نه وپوهوي چې دا توتي باغ نه پېژني دا توتي دا ډنډه نه پېژني دا توتي د دې ځوړندو انجام نه نه دی خبر دا د دې په معنی باندې نه دی پوهوي دا توتي دې نه نه دی خبر چې زه ولې بند کړم نو مونږ وایو چې الحمدلله رب العالمین خو مونږ دې نه نه یو خبر چې مونږ څه غواړو مونږ وایو چې اهدنا الصراط المستقیم خو مونږ ته دا پته نشته چې مولانا څه لار غواړو ځکه خو زمونږ دعاګانو کښې اثر نشته مونږ دعاګانې غواړو نه مونږ دعاګانې پړاوو نو غوښتلو په پړاولو کښې ډېر فرق دی بلې کښې ډېر فرق دی مونږ کوي نیکه زیات نه ده کوو نو پړاوو یې زیات نه زیات نو دغه زمونږ منځونه دې اثر نه کوي زمونږ دغه تلاوت یې اثر نه کوي رمضان کښې د الف لام میم نه واغله والناس پورې قرآن مونږ ووایو مونږ ته څه پته ونه لګي حتی چې یو نسواري نسوار پرې نه پرېږي روغ قرآن واوري یو نسوار نه شي پرېښود تاسو ته داسې نسواري معلوم دی چې روژه تېره شوي هغه نسوار بهیې غورځوي دا د قرآن بیا سره دی مونږ پوهېږو نه مونږ ته پته نه شي ده چې دا څه وایي مونږ باندې اثر نه کوي زه تاسو ته آیتونه وایم چې قرآن کریم کښې څنګه اثر دی تاسو به آیتونه واورئ بیا تاسو ته اندازه لګېږي دا نو الله فرمایي چې مؤمن خو هغه دی چې دی په مانځه کښې خوشو کوي یریږي او خوشو کیفیت چې کوم جسمانی طور باندې که مونږ د دې معنا وکړو دا دې لرزې ته ویلی کېږي دا لرزه چې کله سړي باندې را شي دا په عربۍ کښې چې کوم لفظ دی که نه د خوشو دا چې انسان باندې کومه جسمانی طور باندې لرزه تاری شي دې ته ویلی کېږي نو مؤمن خو هغه وي چې مانځه کښې پرې لرزه راځي مانځه کښې پرې لرزه راځي نو الله دې را ولي په مونږ مونږ باندې ما باندې ذاتي طور باندې خو نه راځي که تاسو باندې چا باندې راځي نو شاید الله تعالی دې وکړي چې را شي نو دا د مؤمن صفت دی دا د مؤمن صفت دی نو مونږ دې خپل منځونه وګورو بیا الله فرمایي والذین هم عن اللغو معرضون مؤمنان هغه خلک دي کامیاب هغه خلک دي چې هغه د هغو شعرو نه چې هغه لغو دي لغو هغې نه اعراض کوونکي دي لغو دنیا کښې دوه قسمه فائدې دي یا د دنیا فایده ده یا د آخرت فایده ده یو سړی کیل کوي مثلا کرکټ کوي لوبه کوي بله لوبه کوي دی وایي یاره زما باډي دې سره جوړېږي نو دا کم از کم دنیاوي فایده حاصلوي او که ده نیت دا دی چې زه دې تکړه یم او مجاهد یم زما باډي دې جوړوي د دواړه فایدې حاصلې کړي نو هغه لوبه ده خو د دپاره فایده منه ده دا فایده منه ده د فایده کوي خو یو سړی فلم ګوري نو دا کوم شی دی لغو دی که څه دی یا همده کرنګې نور هغه فضولیات بس یا تاش کوي یا هغه دغه کیلونه کوي چې هغه کښې نه ده او یو سردار خبره ده چې سردار د ډاکټر وویلې چې تا وزن زیات دی ته ورزش کوه نو چې یو میاشتې بعد راغی نه کیل کوه میاشتې بعد راغی نو وزن یې نور هم زیات شوی وایي تا ولې کیل نه کوو وایي ما کوو وایي څه کیل نه کوو وایي ما کمپیوټر باندې ګیم کوو نو کمپیوټر باندې ګیم خو هغه دپاره فایده نه کوي دا خو نه جسمانی فایده کوي نه اخروي فایده کوي نو الله فرمایي مؤمن هغه دی په صورت فرقان کښې را ځي هغه هم تاسو ته ښیم چې دا به د هغه شیونو نه چې هغه بې مقصده شیونه دي هغې نه به دی اعراض کوي هغې باندې خپل مؤمن وخت قیمتي وي مؤمن وخت ضایع کوونکی نه وي هغه خپل وخت ضایع کوونکی نه وي هغه وخت قیمتي وي هغه په فضولیاتو او بسیاتو باندې خپل وخت نه ضایع کوي والذین هم للزکات فاعلون مؤمنان هغه دي چې دا د زکات کار کوي زکات ورکوي خبره الله نه ده کړې د زکات کار کوي زکات ویلی کېږي زکات دوه معنی دي یو معنا یې ده بړوتري لویوالی یو معنا یې ده صفایي یو معنا یې ده لویوالی یو معنا یې ده صفایي مال کښې زکات هم زکات ویلی کېږي چې مونږ د هغې صفایي باعث هم شي هغه مال صفا شي ورسره او مال کښې خیر و برکت هم را شي مال کښې خیر و برکت هم را شي مؤمن به د زکات کار کوي کارونه څه مراد دی دی به هر هغه کار کوي چې د ایمان ته په اضافه را ځي ایمان کښې بړوتري را ځي د ده دی به د پاکو خلکو ملګری دی به پاکې خبرې کوي دی به پاکې کپړې اچوي د سوچ به پاکي د ده کار به پاکي د ده مال به پاکي د ده دوستان به پاکي د ده کپړې به پاکي وي لا
لکه دنه سوره مدثر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم تعالی تعالی فرمایي دغه هر یو شی به پاک وي او دې مقابله کې چې کوم کافر یا مشرکی داغه سوچ به ګنده وي داغه فکر به ګنده وي داغه تاسو د زیارتونو وګورئ چې کوم ځای کې زیارتونه دي تومره ګنده دي هغه منجوران تومره ګنده دي دا غستیم ګنده یې سکي هغه په منی هغه په منی دغه ځای ګنده دی ګنده شیطان رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو کله دا خود سر صفا کوي نو دې کې له وبخې راکاږي پرې او تاسو خرو غه صفا کوي دغه جنې کې کومه ګندګي ده دلته د شیطان مسکن ده دا نو هر ګنده شی دا د شیطان د شیطان د ملګرو کار او هر پاک کار هر پاک ډله هر پاک ملګری هر پاک سوچ دا د الله تعالی د مؤمن صفت ده دا د الله د مؤمن صفت ده بیا الله فرمایي والذین هم لفروجهم حافظون دا هغه خلق دي دا کامیاب دي دا د خپلو شرمګاهونو حفاظت کوي سوا دا غنا الا على ازواج مگر هغه چې هغه بیان دي یا د دې وینځي دي هغه نه هغه باندې ملامت نشته او څوک چې دین علاوه لټونه کوي دا ملامت ده دا ملامت ده کغه په سترګو سره کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي سترګو ثنا ده کغه په غوګونو سره کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د غوګونو ګنا ده کا ثنا ده کغه ژبه سره کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا ژبه ثنا ده تمونګه چې غاني وورو دا تاسو ته وړه ګناه کوي سر دا موسیقی نه دا موسیقی په خپل کې حرام ده مونږ چې کم شیونه یادو دا څه یادو مونږ دا غي بشتري کټونه نه یادو مونږ دا غي هغه عزا یادو چې هغه انجام په ثنا باندې ختمي دا ټول نه او الله فرمایي مؤمن داسې نه وي مؤمن داسې نه وي دا غي کله انتخابات وګټل کنه را دي د نن سبا چې کم صدر ده د انډیا امشرف سونیا ګاندي دلون باندې تقریبا تاسو ورې بلې تاسو کم بیدار وی خلک یې خبر یو چې کم ځان ویخ نه ساتي په صلاح دې موږ ویخ کی بیا نو هغه دلون باندې تقریبا دا خبر او کله چې واجپای پاکستان خلاف باندې د جنگ خبره کوله دا ډېر کم کلو چې پاکستان خلاف جنگ خبره کوله مونږ په پاکستان خلاف د جنگ کولو ضرورت نشته مونږ پاکستان ته هغه شی منتقل کړی دی او په مغې باندې مونږ کار کول پکار دي چې دا هغه نو جوانان زمونږ غلام دي او هغه زمونږ موسیقي ده یا هغه زمونږ کلچر دی هغه زمونږ کتاب نه داخلي هغه دغه یو کران او غیره دا ټول چې نه دي دا غي په کور زمونږ په کور کور کې زمونږ په ګاډي کې زمونږ په کور کې زمونږ په کمرو کې دا غي هغه ټوله خبره موجوده ده چې کوم هغه مونږ باندې غواړي زمونږ سوچ او فکر هغه ختم کړی دی مونږ نه جهاد جذبه وتلې ده مونږ ته د قران د تکول او دا غي هغه قرت احساس ختم دی مونږ کې ايديال د خالد بن ولید ولا څوک نه چې غي ځان ته هغه ايديال کړی یا محمد بن قاسم ځان ته ايديال کړی مونږ خو د انډیا اکتران ځان لپاره آیډیل کړي که تاسو نه منئ سبا تاسو کسان چې یونیورسټي ته ځي تاسو د هغې کپیانې وګورئ چې کپیانو باندې چا تصویر لګېدلی تاسو یو ګاډي رکشې کې کښېنه یا ټیکسي کې تاسو د هغې ګاډو کې وګورئ دا چا د چا کې سټل ته لګېدلی څه شی واورئ هغه مؤمنان یو مونږ دغه مؤمن دغه ایمان تاسو لږ الله ایمان واورئ تاسو لږ وګورئ چې الله مؤمن څه ته ویلی وایي تاسو لږ واورئ نور بیا الله تعالی فرمایي والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون دا اغا خلق تي جغي دا امانتونو او دا وادو لحاظ ساتي خیال ساتي دا وادو او دا امانتونو رسول الله صلى الله عليه وسلم دا مومن دا منافق تلور نشانات خود لدي فاغا تلور نشاناتو كدبا امدك كدي جو با وادا خلاف نئي او يو با دا امانت او دا امانت خو يومنگا دا امانت خو منگا پیجنو جدا لس روپای ور كودان سره كي دوا او دا امون منگا كوهم خو زمونگا دا سربراهي دا طول امانتونو دي زمونږ دا نوکری دا ټول امانت ده مونږ د دې تنخوا اخلو مونږ سره دغه یو یو ګنټه یو یو منټ امانت ده زمونږ سیاسي لډران دا زمونږ امانتدار دي د موږ امانتونو کې څه کوي د موږ سره کومې وعدې کړي وي د ووټ اخیستلو نه مخکې هغوی بیا څه کوي مونږ ور سره کومې وعدې کړي وي موږ هغوی سره څه کوو دا کم دا یعنې مونږ کې دا کم یو ایمان دی په دې صفتونو کې تاسو لږ انصاف سره وګورئ زما خبره شاید لږه سخته وي او تاسو کې انفرادي طور باندې په خغه لکه موجودي ماده مراد ده تاسو کاری هم د کسره به حیثیت قوم خبره کوم قوم خبره کوم چې موږ مؤمنان څنګه یو بیا الله فرمایي والذین هم علی صلواتهم یحافظون دا هغه خلق دي چې د خپل منځونو حفاظت کوي جمع وخت نه تیریږي منځ ور نه قضا کیږي د مانده لپاره هغه په ټیم باندې دي که مختصر د دې دوه آیاتونو ترجمه موږ وکړو کنه خاشعون او یحافظون نو دې مختصر معنا دا ده ډېر تفصیل وخت نه دی کنه ما تاسو ته تفصیل هم ښودلی وی خاشعون هغه کیفیت ته ویلی کېږي چې کوم مانځه کې دننه انسان کې راشي چې هغه د هغه زړه او دماغو سره تعلق دی یحافظون هغه کیفیت ته ویلی کېږي چې بهرني هغه ته ضرورت دی که هغه د جمع ضرورت دی
کغاد او داس ضرورت ته کغاد چارندان ضرورت ته او کغاد کعبه او د قبله ضرورت ته جو وغیرہ غد پاره نو مومن کی داس پته نه بیا لا فرمای اولائک هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون داخل دي جنت وارث بي داخل به جنت تاسی داخل دي سبا درس انتهائی ضروری ده هغه کی ایمان او ازمائش ته ایمان خو مونږ دانه صفاتونه بیان وکنا فقار خدا وچ هغه درس نن و نو هغه کی ایمان او ازمائش تاسو لګه واوري او تاسو ځان سره کم از کم یو کس ځان سره بل راولې نو کدا زونن 100 200 کسانې سبب دین ارګي دیر یی او قیامت پورې کم از کم دا وتا سوالې چې مارا یو کس دعوت ور کړو یا یو کس مارا وسته او هغه کی تاسو بدینې مرا دې کې د اسلامي جمعیت طلبه پروګرام دی او کدا ده فلانی او فلانی پروگرام نه دا الله د قران آیتونو دی ترجمه یې او مونږ دا الله آیتونو هغه ترجمه واورو چې الله مونږ ته خپل بیا الله تعالی فرمایي په سوره بقره آیت نمبر 165 کې جوړه راجباله چې فتح الله خدای له نه مؤمن هلته الله تعالی تفصیل ډېر لوی دی تفصیل د کافرو خبره کړې او د مشرکینو خبره ده بیا دا هغوی د خپلو پیرانو مشرانو سره د مینې اظهار دی لکه څنګه چې خلک کوي بیا الله تعالی د مؤمن صفت بیان کړی دی والذین آمنوا او هغه کسان چې مؤمنان دي اشدو اشدو حب لله دا به الله سره په مینه کې شدید ترین به وي اشد وایي که نه دا اسم دی اسم باندې چې کله الف داخل شي د عربي قاعده چاته زده وي اور باندې ښه پوهېږي دا د اسم تفضیل ده ته ویل کېږي لکه کبیر کبیر مانا لوی چې کله دا اکبر شي نو دې مطلب دا چې دنه لوی بیا بل نشته لکه مثلا عالم پوی لکه عالم شي نو دنه لوی پوی بیا بل نشته نو الله اکبر دی دنه لوی بل نشته دنه لوی بیا بل نشته نو اشد یعنی دنه زیاته مینه بیا بل څوک نشي کولی الله سره دا به الله په مینه کې لیونی وي دا به د الله په مینه کې مست وي دا به الله په مینه کې د چا لحاظ نشي کولی دا د الله په مینه کې نرمي نشي ګلاولی چې دا ګلاو کړي دا د الله په مینه کې سختي نشي راکوزولی چې سختي د وجې نه دا راښکته شي والذین آمنوا والذین آمنوا مؤمنان اشد حب لله دا به الله سره په مینه کې ډېر سخت دا به د الله د مینې لیونی وي دا به الله د مینې لیونی وي او مونږ خو ماشاءالله وایي خان ته به جنګي زه به نه یم خان ډېر خوشحاله و چې د زبردست نوکر لاسته راغلی چې خان ته به جنګي زه به نه یم نو هغه چېرته جګړه شوې نو هغه دا نوکر ته ویلي چې له شابس تا ویلي چې تا به جنګي زه به نه وایي ما او تا ته ول نه ویلي چې تا به جنګي زه به نه یم نو مونږ الله باندې نه کرنګي ایمان دی چې الله تا دین ته به ضرورت وي زه به په کښې نه یم کم از کم کوي هغه به بیا بل څوک وي که سر ورکوي یا به بیا بل څوک وي که تا باندې غیرت کوي یا به بیا ما دپاره نه دی ما دپاره خو سبحان الله باندې جنت دی ما دپاره خو په الحمدلله جنت دی ما دپاره خو ماخوتن برکاتو باندې جنت دی او زیات نه زیات په عمرې باندې جنت دی دا سرونه چې ورکوي دا خو یا صحابه کرامو یا نور څوک دي او لیونی لیونی دی خو عقل کار نه کوي وغیره نو دا په مینه کې مست داسې نه وي مینه کې چې مست شي هغه بیا هغه نه بیا ابراهیم علیه السلام جوړ شي او د دې تفصیل به انشاءالله سبا راځي هغه اور ته بیا اور نه وایي اور ته بیا سکون وایي اور ته بیا اطمینان وایي هغه د بچي ذبحه هغه هغه دپاره بیا مشکل کار نه دی بلکې هغه د خپلې مینې اظهار دپاره خوشحاله شي چې را شه اوس به تا ته وقیمه چې مینه کومه که نه کوم را شه در ته وقیمه ثابته کومه چې مینه کومه که نه کومه هغه بیا ذبحه کولی شي هغه خپل بچیان ذبحه کولی شي هغه دپاره ذبحه ګرانه نه وي بیا چې څوک مینه کوي هغه دپاره ذبحه ټولنه اسانه وي د سکون ذریعه وي هغه دپاره ځه لیلا او د مجنون کیسې خو به تاسو کم از کم خامخا اورېدلي وایي ده یوارې جومات کښې شپه وه نو یو خواته خپې کړي بیا یې بل خواته خپې کړي بیا یې بل خواته خپې کړي بیا یې بل خواته خپې کړي اخر یې بره چت پورې پړې وتړو هغه پورې خپې داسې ځوړندې کړي نو بل کس ورته پوښتنه وکړه چې دا څه کوي وایي ما خیال و چې دې خواته مې خپې نه شي چې لیلا نه وي که دې خواته مې خپې شي که لیلا دې خواته وي که دې خواته مې خپې شي که لیلا دې خواته وي اخر مې یقین شو چې کم از کم هر دې کښې چې مې بره خو نشته نو خپې مې بره وتړلې دا هغه مینه وه دا هغه مینه وه قال دا خو ډېره معمولي مینه ده مینه خو د صحابه کرامو وه سبا ته به انشاءالله تاسو ته ښایمه چې څنګه مینه وه یا د الله تعالی په مینه کښې څومره مست وو نو دا د مؤمن صفت دی سورة بقرې آیت نمبر 165 کښې الله تعالی فرمایي والذین آمنوا او هغه کسان چې مؤمنان دي اشد حب لله دا به الله سره په مینه کښې شدید ترین به وي سخت به وي په کښې بیا الله تعالی فرمایي په سورة بقرې آیت نمبر 177 یو لوی آیت دی عظیم آیت دی عبداللہ مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ هغه باره کښې فرمایي چې ما د رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم نه د ایمان پوښتنه وکړله نو هغه ما ته د سورة بقرې آیت نمبر 177 بیان کړو
او غد ليس البر ان تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب نكيد انا جيت قبله تمخوك مشرق تمخوك مغرب تمخك ولكن البر من اتقى ولكن البر من اتقى ده دي ايات ده يو لفظ بني انسان کوئی کہ بس کافی ہے ايات دي روگ ده يو لفظ بني انسان کوئی بس بیا تاسو ان شاء الله بده ټول ايات مفهومه نه کوئی شي هو ده خپل ذکر ده يو کلاس ته ټول قران کریم نه ذکی تقوا څه ده وای تقوا لفظي معنا ده بچاو ده تقوا لفظي معنا ده بچاو بچ کېدل ده تقوا معنا نیک عمل کول نه دی ګوره لکه سره به ټول کاته نفل کوي نو ده تقوا ده تقوا وکړه نه ده ته نیکی نه وای ده تقوا نه وای نیکی وای ده تقوا نه وای یو سره تهجد کوي نو ده متقی نه ده یو سره حج کوي ده متقی نه ده متقی هغه څوک ده چې ګناه نه ځان بچ کوي متقی هغه څوک ده چې ګناه نه ځان بچ کوي کاغذ عمل په کولو کې وي او که د عمل په نه کولو کې وي الله وای غیبت مه کوه نو دی غیبت نه کوي الله وای حرام مه خوره نو دی حرام نه خوري الله وای دروغ مه وایه نو دی دروغ نه وای الله وای چې دوکه مه کوه نو دی دوکه نه کوي الله وای رشته دارو سره ښه سلوک کوه نو دی ښه سلوک کوي الله وای قتل مه کوه نو دی قتل نه کوي بس هغه متقی دی که دی تهاجد نه کوي نو نه دی کوي خو چې دی د الله نه فرمانه نه وي دے اللہ نے فرمانا نہیں نو اللہ فرمائی پا سورت بقری آیت نمبر 177 کی چھ نیک پتا سو کیا آگا دے چھ آگا متقی دے یو سرے خو بتحجد کئی خو آگا پا بینکی نو کریم کئی ور سرا آگا سو دا مخری نو مون کو بشاید تا نیک ہوئے لیشو خو دے تا مونگا دے تا اللہ متقی نے دیوے آگا غیبتم کئی ور سرا آگا دے سود نور کارو بارونم کئی ور سرا نو دے تقودار نو نو د دې آیت خلاصه دا ده چې پنځه شلونو الله تعالی د ایمان خودلی دي او بیا پنځه اعمالو سره تعلق ده په دې سورت بقره آیت نمبر 177 کې او دا مختصر داتې دي چې نیکی خاوند هغه څوک دی چې ایمان وروړي په الله باندې ورځ د آخرت باندې په فرشتو باندې په کتابونو باندې پیغمبرانو باندې دا یو د ایمان تعلق دې سره زړه سره کیفیت دی دویم مال ورکوي د الله په لاره کې سره د دې چې مال سره یې مینه ده دیر په مینا کې ورکې دا مال دیر ته مینې د وجدا دی ولا مال او دا شوم نه مومن بخیل نه مومن د الله په لار کې مال ورکې او بیا الله تعالی فرمایي چې دا د مال نه ورستو یتیمانو ته مسکینانو ته غریبانو ته او سوالګرو ته او دې مونږ قائم کوون کې زکات ورکون کې او دې وعده پوره کوون کې کله چې وعده وکي او دې صبر کوون کې په مشکلاتو کې جسمانی او په مشکلاتو کې مالی کې د جګ په وخت ولې نه دغه جنگ مشکل وخت ده د سورتي بقره آیت نمبر 177 اوس تاسو لکه سورتي نساء آیت نمبر 59 اوري دغه کې الله تعالی مؤمن څخه یې تاسو خپل ځان دا تاسو لپاره کسوټ دی دا تاسو لپاره یو پیمانه ده خپل ځان وګورئ تاسو دا یو دا تر نوٹ کې بیا کور کې لک تلاوت وکړئ ته دی لک تلاوت وکړئ الله فرمایي یا ایه الذین آمنوا اے مؤمنانو اطیعوا الله واطیعوا الرسول واولی الامر منکم اے مومنانو دا اللہ خبر اومنئی او دا رسول خبر اومنئی او اغا چتا سو کی مشران دی کچری پین تنازا تم فی شئین کچری تاسو پا جگڑا شئی پا خپل مند کی تاسو یو شئی متنازی شوی شی کی تاسو خپلو کی تنازر اغلا فردوه الاللہ والرسول بیتا سوالا وی اغا انی وی رسا وی اغا معاملہ اللہ و پیغمبر تا انی فیصلہ دا اللہ و دا اللہ پا پیغمبر بانی بیاو کتا جو شی بانی پویدئی نیا جگڑا مشوا ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الاخرین که تاسو واقعی په ایمان الله باندې ایمان و آخرت باندې ایمان یی نو تاسو هغه متنازع شئ نو الله والا رسول ته وسپار مونږ نن جهاد متنازع کړی او کنه متنازع کړی مونږ قران متنازع کړی او کنه متنازع کړی مونږ دا کورونو کې دا جګړې دا ودونه معاملې چې مونږ راشي دا فلانه را ولو فلانه را ودا تنازع ده او که تنازع نه ده مونږ دا کور کې چې فیصلې کوو د رشتې چې دې کور سره رشتہ وکړو که دې کور سره وکړو یو رائے دار چې دې سره کو بل رائے دار چې دې سره کو دا تنازع ده او کنه ده نو الله فرمایي دا ټول تنازع کې مراد ده چې الله والا رسول الله پښتنه کوم مؤمنان یې نو بچو ته اهمیت مه ورکوي د فیصلې کوم مؤمنان یې نو ښځو ته اهمیت مه ورکوي د فیصلې کوم مؤمنان یې نو روایاتو رواجونو ته اهمیت مه ورکوي د فیصلې نو الله والا رسول ته ورکوي وګورئ چې هغه چا سره کړی و هغه رښتینی لپاره څه فریاد څه خبره واغې لپاره هغه اینه کم شی وو چې هغه ورته اهم و درشتې لپاره یا نورې فیصلې نورې فیصلې بیا هم دارنګي په سورت نساء آیت نمبر 66 کې یو عجیبه خبره الله تعالی کړې آیت نمبر
پینسر کی دا لکھ شوق تھا رہا بعض ایتونا انسان آسانی طرح پوئی بیا آغا خو نوالی کرا دا آسانی طرح پوئی نشی گرانوالی محسوس کی بیا آغا تنگ چی دینا که تاسو کم دے که تنگ چی تاسو درس پہ دوران کم تا پوست کولا چی ما بانی بدا نلے او یا آخر کی بیا پختنا ہو کہ انشاءاللہ چی رب کئی کیفیت داو شانی نسول دا دینوری واقعی مشتا خوی عام واقع دار او دا تاسو طولتا معلوم هم دا تقریبا طولتا بدا معلوم ہے انشاءاللہ چی عمر رضی اللہ عنہ پا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانے کی دا یو منافق و دا یہودی جگڑا شو منافق ویلی حق زما دے پا خکارا مسلمانو یہودی ویلی چی حق زما دے دوار اللہ علیہ پا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آنے فیصلے وکلا منافق دا خواہش نو چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے فیصلے وکیا دا کا جگہ پوئی دوں کہ ما پا حق کی پا فیصلے نہیں او یہودی دا خواہش ہو چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے فیصلے وکیا سره د دې چې يهودي وو هغه په دې پوهېدو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بې انصافي ونه کړه بهر دې فیصله وکړه په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان واورېدو او فیصله د یهودي په حق کې وکړه بهر راغلل منافق وویل چې دا خو نه منم یهودي دې وویل زو عمر رضی الله عنه باندې فیصله کړو او د ده خیال دا و چې دی خو جلالي طبیعت والا سړی دی او مؤمنانو سره ډېره مینه ده او یهودیانو سره یې نه لګي نو زما په حق کې به فیصله وکړو لاړل عمر رضی الله عنه ته خپل بیان یې وکړو د یهودی ورته وویل چې یا عمر دا فیصله چې کومه ته کړې دا مخکې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړې ده وایي څه فیصله یې وداغه وایي دغه فیصله زما په حق کې وه د یهودي ورته وویل زما په حق کې وه وایي نو بیا ولې وایي دی نه مني دا منافق یې نه مني بشیر وغیره چې نوم یې و نو هغه لاړو دننه تورې راواغل او د ده سر یې ووهه چې کوم سړی چې د رسول الله فیصله نه مني د عمر فیصله به دا وي چې سر یې کټ شي زما فیصله دا ده زما فیصله دا یو هنګامه جوړه شوه هنګامه جوړه شوه چې عمر خو رضی الله تعالی عنہ خو مسلمانان وژني دی خو د مسلمانانو قاتل دی وغیره او فتنې جوړې شوې وغیره مسله جوړه شوه نو الله د عمر رضی الله عنہ رایې ته اهمیت ورکړو الله د هغه خبره الله تعالی دلته سورة نساء کې کړې ده الله فرمایي فلا وربک لا یؤمنون حتى یحکموک فیما شجر بینهم الله فرمای قسم خوینا دا څه نه ده دا تاسو یی چاته مؤمن وای الله وای قسم دې تا پر رب باندې تا رب دې باندې گواه ده دا رب درته دلیل ده پر الله تعالی خبره کی تاکید پیدا کین نو تک وای لا یؤمنون دا تاسو چې ایمان دا وای کوي دا چا برې کی مؤمن وای دا مؤمنان اډو کی دین الله فرمای دا سره مؤمنان ندی دا ندی مؤمنان ولی ندی مؤمنان حتی تر هغه وخت پوری یعنی که یو سړی د ایمان داواګیر دی نو الله قسم خوړلی دی چې ای داواګیره د ایمانه مؤمن نه شي کېدلی تر هغه وخته پورې چې پیغمبر علیه السلام فیصله کوونکی وګرځوي او بیا هغه ونه مني او صرف وی مني نه صرف منلو خبره الله نه ده کړې الله تعالی فرمایي لا نم ثم لا یجدون فی انفسهم حرجا دا په خپل زړه کې تنګي نه کې محسوسه د پیغمبر علیه السلام فیصله په خوشحالی سره ومني او چې دی خوشحالی سره ونه مني نو الله فرمایي دی سره مؤمن نه دی الله فرمایي دی مؤمن نه دی نو خبره خو ډېره خوندوره وه او ما تاسو ته شاید ښه انداز کښې کړي وي نور خوندې کړی وي که ښه انداز کښې مې کړي وي او که یو بل عالم یا مونږ نه ښه عالم فاضل مونږ دور ما علم نشته هغه یې په ښه انداز کښې وکړي نوره دا مزه کوي خو لږ خو خپل ګرېوان ته هم وګورو په کار دی لږ خپل ګرېوان ته هم وګورو خفه کېږئ به نه رسول الله صلی الله علیه وسلم د ګیرې پرېښودو دا فیصله کړې ده او که نه یې ده کړې مونږ ولې نه منو څه خبره ده ولې الله وایي فلا وربک فلا وربک رسول الله صلی الله علیه وسلم د جهاد فیصله کړې ده او که نه یې ده کړې رسول الله صلی الله علیه وسلم د طاغوت نه د بغاوت فیصله کړې ده او که نه یې ده کړې رسول الله صلی الله علیه وسلم د جمع سره د مانځه فیصله کړې ده او که نه یې ده کړې رسول الله صلی الله علیه وسلم د سود د نه خوړلو فیصله کړې ده او که نه یې ده کړې رسول الله صلی الله علیه و سلم د قران باندې ځان په یولو فیصله کړې ده او کنه ده کړې ټولې فیصله رسول الله صلی الله علیه و سلم کړې دا مونږ ولې نه منو او که منو بیا مونږ باندې تنګي ولې راشي دا څنګه ایمان دی دا کم ایمان دی دا چرته دی دا کم دی کې دی لږ خو دې تلاش وکړو دا ایمان چې دا کم دی کې دی یا مونږ باندې ولې اثر نه کوي دا ایمان یا ولې مونږ دعواګیري د ایمان نو الله فرمایي مؤمن دا خبره زما نه ده دا الله فرمایي الله تعالی دې مونږ د دې لیست کښې نه راولي الله تعالی دې دغه درس او دغه قرآن دغه آیتونه مونږ دپاره د سبب او د ایمان د ذریعې سبب الله تعالی جوړ کړي الله دې مونږ مؤمنان کړي الله تعالی دې مونږ مؤمنان کړي او الله دې مونږ معاف کړي بیا الله تعالی فرمایي
او بیا مما قضیت و یسلم تسلیما اگر چتا فیصلہ کری دا و یسلمو دے تسلیم جی دا سڑے یعنی وی منی تسلیما پو پورا منلو سر در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فیصلے در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ پورا منی دا ہے دج کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ منی نو بیرے رکھا دا کنی اللہ تعالی فرمائی ما بیس مباحثہ مکوئی دا بیس خبر خونا فلا و ربکا دا محترم و من ندے بیا اللہ تعالی پر سورت انفال کی فرمائی تو زما بیت دا کی دا آیات اشارہ در کھڑی ہو دام دا سلا گواہ رہی چھ زمانگا ایمان خپل ایمان لگو تدہی سرا جج کو دا سنگا ہے اللہ فرمائی انما دیتا کلمہ حصر ویلے کی دا بنیادی طور بائن بٹ کی دا تاکید بائن سکا پویا ہوما کہ تاس پوئی کمچی دی آیت کی اللہ تعالی سمرا زورا چاولو کوشش کرے انا بشکا یقیناً تاکیدن قام قادا سرا ما منا ند دا سے انما چکلے دیش دی مطلب دار ہے دا خبر عمدہ سے دا بلا ندا دا تاکید دا پر اللہ تعالیٰ کہی خبر عمدہ دا بلا ندا یعنی پدے کہ بلا خبر گنجائی شروع نشتا انما خبر دا دا بلا ندا یقینا خبر دا دا بلا ندا المؤمنون مؤمنان الذين اغا کسان دی اللہ بیان کہی اللہ مؤمن خی دا در تدان نا خبر نکو اللہ بیان کہی جی اللہ فرمائی مؤمنان اغا دی اذا ہر کلا ذکر اللہ چکلا نم آغا سلشید اللہ بیات چلو شی وجلت قلوبهم اول ارضی کی ضرورنا ددوئی بل ارضا بانشی یر راشی پا دے باندے اغای سر دے منی پا بنیاد دا اللہ دے ناردگینا دے یر پا بنیاد چی اللہ خبر شی مانا اول ارضی شی لار بل ارضی بانشی ضرورنا ددوئی و ازا و ہر کلا تولیت آیاتو چکلا تلاوت کلا شی آیاتو نا دا آغا کلم چې د الله آیتونه تلاوت کړی شي د قران آیتونه تلاوت کړی شي زادتهم ایمانا د دې ایمان ورته زیات شي د ایمان الله فرمایي مؤمن هغه دی یقینا مؤمن هغه دی بل نه دی کله چې د الله نوم واغستل شي د زړه په لرزه شي او چې کله د الله آیتونه ولوستل شي نو د دې ایمانونه ورته زیات شي لکه ما تاسو د روژې مثال درکو زمونږ ایمان خو په مغه سره وکړي چې واورم نه زیاتېږي ورته اما وخت کې نه دی او بیا مو وی چې کوم ملاله چې تیز دي وای چې زره ختم نه ولې دا ختم زر نه ورکو او ختم وکړو نو ختم وکړو بیا به نه وایم دا وای چې ختم وکړو ا قرآن هلانې قرآن د اختتام یا رمضان د اختتام د قرآن میاشت نه ده دا اختتام میاشت د قرآن کریم په دې کې افتتاح کیږي بیا ورته وای د قرآن کریم او موږ هم وخت ختم کو بیا موږ نه وای او موږ باندې اثر نه کوي موږ باندې ولې اثر وکړي چې موږ پوېږو نه لکه مثلا دغ آیات اس قاری سے وای او دل دولار دی منگا تراؤ کی ورپسی ولار او دے وای انما المؤمنون الذین اذا ذکر الله وجلت قلوبهم اس کچری منگا پتی آیت کوئی گمانے بانے او منگا تا فورا دا خبر راشی چه مؤمن خو آغا دے چه دا اللہ آیتون واوری نظر باندی لا درہ دی نو کلکم ایمانی منگا کی نو فورا منگا دا یعنی فورا خام قرآني نبض حياتي قرآني طهر ذاتي قرآني عصمة أمري قرآني طوق نجاتي قرآني نبض حياتي قرآني طهر ذاتي قرآني عصمة أمري قرآني طوق نجاتي